सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल-उलमा वरसतुल अंबिया औ कमा क़ाल अलैहि सलातु वस्सलाम इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लम व सल्लि अलैहि। मजलिस के नाज ढेर मुअज़्ज़ज़ और मुहतरम उलमाए किराम और ददग जामिए कदरमन इज़्ज़तमंद तुलबाए किराम और द गिरद नवाह नरागुल ढेर कदरमंद इज़्ज़तमंद मुसलमानानु रुणो नंचे मंगो तासु पकम तकरीब और पकम मजलिस के राजमयु ददगा तकरीब और ददगा मजलिस निस्बत और ताल्लुक द अल्लाह जल्ल शानुहु द अजीम कलाम सरदे कारी से मोहतरम सासु दे बचो सरा काल यौनिम दो मेहनतुना कोशिशुना उकड़ल नंदगा बची अल्लाह द कुरान हाफिजान और नाज़िर अहवान बची उगर जोल यकीनन चिदाद दे इलाकी और द मुआशरे द फार ढेर ज़्यादा द खुशाली खबर दा रुणु मुंग पदे मुआशरा के जुन को दगा मुआशरा द मुख्तलिफ तबकात न जोड़ा दा द चा निस्बत और द चा ताल्लुक द नौकरे सर दे द चा निस्बत द चा ताल्लुक द दिहाड़े मजदूरे सर दे द चा निस्बत और द चा ताल्लुक द कारोबार और द बिजनेस सर दे और उनो द बाज़ खल्क ताल्लुक और निस्बत द मदरसे द हानका द मरकज सर दे दे उलमा निस्बत द मदारिस सर दे द जमींदार फसल च मजेदार उशी तो दे खुशाली वे जमा मेहनत कोशिश आगे रंग रौड़ जमा फसल बेहतरीन उशो दनौकर पेशरूर चे दहागा ड्यूटी सुमरा असांतिया तरफ तजी हागा खुशालीगी बल्कि मेहनत और कोशिश दे दफारवी चे जमा 8 स्केल चे दा 11 तलारशी और 11 दे चे 12 स्केल तलारशी दिहाड़ी मार रोर पखपला मजदूर है कि चे सुमरा सहूलत मुमी खुशालीगी उलमा द दर्स और द तदरीस पर मैदान के चे सुमरा द कुरान खिदमत कई दुमरा द बिजड़त सुकून और आराम मिलावेगी रुणो तासु उगोरई कल चे मंगो तासु दसे नाशना वतन नाशना शहर तलाशु और बेहतरीन आला बिल्डिंगुन उगोरु जबरदस्त आला गाड़ी उगोरु नजमास्ता जहन के दा खबर राशि चे काच दस बेहतरीन बिल्डिंग जमावे दासे बेहतरीन लैंकूजर गाड़ी जमा सरवी लेकिन दा उलमा दा तुलबा चे कल दासे खार तलाशी और अलता यो मजेदार आला बिल्डिंग द मस्जिद उइनी और बेहतरीन दारुलुम और मदरसा पयोजे की उगूरी नो दा पजड़ के दा ख्याल और सोच और फिक्र पैदाशी काश जमायो बेहतरीन मस्जिद वे काश जमायो बेहतरीन मदरसा वे और ज़द द कौम और द मिल्लत बचो तब के द अल्लाह कलाम और द रसूलुल्लाह मुबारक तरीके खेम रुणु याद साथई दनन्ना सो काला उड़ांदे द हर इंसान पर सोच की और खबर तावीगी हगदाचे यरद दे मुआशरे पर दे किरदार के द उलमाओं से हक और किरदार श्तदे या निश्तदे और उनो याद साथई असल के मद मुकाबिल दो नजरिए रवानी दी द हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम नरावाहला और दौरज द क़यामत पूरी पर दो नजरिए मद मुकाबिल वी यो ब मजहबी नजरिए वी और यो ब मुखालिफ द मजहब नवी दा दुआरा बवक्तन प मौजुनो के वी औलगिया बवी कुफर बवई च इस्लाम मगलूब कम और इस्लाम वाला खलक बा
कोशिश कई चे कुफर मगलूबा कम हो, लेकिन इज्जतमंद याद साथी आखिर के बफतहा अल्लाह दीन इस्लाम तवर कई इंशाअल्लाह। उस रुणु राशि यो इंसान पकूर की लुहार नश जोड़े दे, यो इंसान पकूर के तरकाल नश जोड़े दे, यो इंसान पकूर की तालीम याफ्ता नश जोड़े दे बदहागे माहिरुल फन सरनास तकई दगरंगी रुणु याद साथी इंसान पकूर के आलिम नश जोड़े दे, इंसान पकूर के द रसूलुल्लाह तरीके नश यादोले चे तरकम पूरी द मस्जिद इमाम सरा द आलिम सरा द अहले मदारिस सरा पल निस्बत औ ताल्लुक नी कायम करे। रुणु याद साथी ढेर संगीन और नाजुक दवर शोरो दे। पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाई फाखिर दवर के बा जमा प उम्मत के ईमान और अकीदा और नजरिया महफूज कवल दा बदुमर ग्रानशी लकबल डिवच इंसान पजुल तूफान के गरजई न यकीनन चिदा ग्राना दा नन सबा हर तरफ त पितनी दी, हर तरफ त अदावत और दुश्मने दी, हर तरफ त तरफ गने बुग़्ज़ और हसदुन दी, सिर्फ और सिर्फ नन इंसान द दुनिया पर मेयार मुकाबला कई विकास प दुनिया के जमा हमस्याल सुख पैदा नशी बल्कि जमा मद मुकाबिल सुख नवी हो। लेकिन रुणु याद साथी मुंग मुसलमानान यू और रुणु जदर तयो खबर कोम अक्सर प मजालिसों के अक्सर प गटू गटू ज़ाइनों के खलक यो खबर कई और पदे द इंसान ज़रूरत दर्द व तकलीफ रसी यरवे दे उलमाओ तरनन साहत पूरे दे कौम द पार सोकल नंचे तब कम मजलिस के नासे और बचे द कुरान हाफिजान और नाज़िर अहवान उगर जेदल दाद जुमात द मेंबर और द मुला अगा बरकात दी अल्हम्दुलिल्लाह कस्ता पर इलाका के ताता दो प्राइमरी स्कूलों न पर नजर राजी पिंजाउ लस मदारिस दाद मुला किरदार दे पर मुआशरा की कता द दोनों करान पर नजर राजी लस द कुरान हाफिजान द मुला किरदार दे पर मुआशरा की कता द 16 ग्रेड अफसर पर नजर राजी पर मसनद द अहादीस सुना शेहुल हदीस शेहुल कुरान दा द मदारिस द उलमा किरदार दे पर मुआशरा की नन का मजहब अल्लाह महफूज सातल रे, नन का दीन इस्लाम अल्लाह महफूज सातल रे दाई द उलमा पर जरिया बांधे अल्हम्दुलिल्लाह महफूज करे दे। रुणु जमींदार बेगम अखपल जमींदारी कई नौकर पेशा पखपल नौकरे के मसरूफ दिहाड़ी मार पखपल दिहाड़े के मसरूफ आलिम दहागत बची नजरियाती इस्लामी और अखलाकी तरबियत कई लगे आदे चा सर दुमरा वक़्त स्टा 15 मिनट कदा बची तासु पकोर के तासु तो शोर और शकरब रावाली अस तासु बेईमान हुआई सुमरा ब तकलीफ की मोर वर्त कंजल की प्लारम वर्त कंजल की गुजारम पियो की और दखपल मखने ले कई वियर विमाले माजगर और गुरजावल खोले केंदा मशुमानान बची दी मदारिस तराजी दगा दरसगाउन की ददी अल्हम्दुलिल्लाह तरबियत कीगी इंशाअल्लाह रुणु दा बजारी और सारी अगर खलक दे वौरी चे मदरसे और गिरे और पटकी दा मंग तवे पा कामयाबे और पम दुनियावी लिहाज सरा द दुनिया पसियाले के रुकावट तिदा बई इंशाअल्लाह कत देता रुकावट वही कना दा बई ता रुकावट कतवे चे दा मंग त सरदर्दी वी दा बदौरे द क़यामत पूर इस्ताद पारवी इंशाअल्लाह। मदारिस खुद दिन हान काउन द दीन और द इस्लाम अल्हम्दुलिल्लाह फैक्ट्री पदे के अगा खलक तैयारीगी चे द जुसद शरीयत मुआफिक हुई द नजरिया ब द मसलक और द मजहब सर तड़ली हुई अगा प्यारा खबर अदा चे ता हर अंदाज बांधे द मजहब ता दबावहुल कोशिश होका ता हर लेवल बांधे द मजहब किरदार कशी उकड़ा ता हर लेवल बांधे द मजहब ता बदनामे कोशिश होका ता हुजुमात ता कंजल ओनकल खुयात साता ता अहले इल्म द जुमात ता कंजल करेली ता गिरी पट्टी दा बराह रास्त
رسول الله ته کنزل نه کړي خو چې د چا په وجود سنت د رسول الله ژوندي دي تا وکړل هغې ته کنزل تا مذهب ته کنزل نه دي کړی تا محافظ د مذهب ته کنزل کړی دی تا قرآن ته کنزل نه دي کړی خو چې د چا په سینه کې قرآن محفوظ هغه سینې ته دې کنزل کړی دی تا احادیث د رسول الله ته براہ راست کنزل نه دي کړی خو چې د چا په سینه کې احادیث د رسول الله محفوظ دي او د کړل په هغې پسې کنزل عزتمندو یاد ساتئ دوی د سوشل میډیا د لارې مدرسې د بدنامولو کوشش وکړه د ملا د بدنامولو کوشش یې وکړه د مذهب د بدنامولو کوشش یې وکړه خو لیکن یاد ساتئ چې کم عالم او طالب د علمای دیوبند په سب کې ولاړي والله العظیم که ته هغې په کردار کشی د خپل کردار نه رستو کې د پروپیګنډې په لارې د خپل میشن نه رستو کې د مذهب او د دین د پیروکارۍ نه دوی ته کم نشي منع کولی انشاءالله العزیز رونو یاد ساتئ دغه خلک په هره جامه کې مد مقابل رالل زما په جامه کې په ما گزار کړی دی زما په حلقه په جامه کې په ما گزار کړی دی زما په روپ دننه باندې په ما د بدنامۍ کوشش کړی دی الحمدلله هغه ټول الله ناکام او نیس او نابود ګرځولی دي وړاندې د مشرف په دور کې مشرف بم لاس خوځول پاکستان میں مدارس نہیں رہنے دیں گے یقیناً مشرف نشته مدارس موجود دي الحمدلله ډېرو خلکو وکړل اوس هغه خوشاټارې وایي پاکستان مدارس اکثر عالمن دا په هغه قبضه شوې ځمکه باندې قابض دي عزتمندو په سرکاري ځایونو باندې قابض دي ته په ایمان وای په سرکاري بنگلو کې ته پروت یې که زه پروت یم بې ایمانه په سرکاري ګاډو کې ته سورلي کوې بې ایمانه که زه پکې ګرځم د ملک خزانې تا ملک نه لوټه وکړې بې خونده وګوتې په ما باندې پاکوي تاسو نه تپوس کوم په 77 سال د پاکستان د ازادۍ کې تا په اهل اسلام په علماو د ملک د اعتبار او اعتماد کړی دی په 77 سال کې تا د ملک واګي علماو دیندارو خلکو ته ورکړی دی چېرې دې نه دي ورکړی ما ته جواب راکړئ ټول مسلمانان وروړه اوهایي عالمي دنیا ته د دوی دا مخکوحې چهرې چې دې زما د دین او د اسلام کردار کشي کوي جواب راکوي د قوم د خولې نه یو آواز کېږي وی زرداری غل دی زرداری د یونیورسټۍ فاضل دی که د مدرسې جواب راکا وی نواز شریف غل دی تا نه تپوس کوم دا د مدرسې فاضل دی که د یونیورسټۍ وی باجوا ملک تباه کړی دی باجوا تا د ملک د دیني درسګاه نه فاضل دی که ستا د اصلي علومو فاضل دی جواب راکوئ ایوب خان او ضیاءالحق په هغه دور کې د مدارسو نه فاضلو که ستا د یونیورسټو فاضلینو که عمران خان نن د غلا په کیس کې په جیل دننه پروت دی تا نه تپوس کوم دا ستا د یونیورسټۍ دی که زما د مدرسې دی بې غیرته حیا نه درځي خدمت ترنه ته اخلې قابض کړي په ملک تا دي په 77 سال کې تا د اهل حق علماو چې کومه کردار کشي وکړه والله العظیم که الله دې په ورځ د محشر معاف کړي تا خو وکړله خپله یو کاکا په کور کې یو بیزو ساتلی و او یوې کټې ساتلی و چې کله به زنانه وړه واخکل نو بیزو به راله ټول اومه وړه به یې وخوړل او لږ به یې راواخېستل د کټي په دې سپېمو پورې به یې ومږل ښځه به راله په کټي به یې راکېښودی وې تا بیا ټول قلفي وړه خلاص کړي دي په بله ورځ ورته خاوند وایي وی ښځې تحقیق وکړه دا کټې د اکسفورډ یونیورسټۍ نه نه دی فاضل چې د موږي نه ځان آزاد کړي وړو خوري او بیا موږي پورې ځان وتړي تحقیق وکړه چې دا وړو غل دی څوک
عزتمندو په بل ورځ ورته کېناسته بیزو راغی ټولو موړی وخوړل او لږې د کټي په سپېمو پورې ومږل هسې په ایمان وایي د وړو د خوراک غل څوک بدنام کړی څوک ملک یې په خپله په دو لګو کړی دی او ټوپۍ زمونږ شاتګ دی بې خوندو وی حیا نه درځي غیرت نه لري عقل در کې نشته عقل نه خلاصه ته دا خبرې کوي چې مدارسو تر اوسه انجینیر ورنه کړه ستا موټروې ستا انجینیر جوړه کړې ستا د اوبو ډیمونه ستا انجینیر جوړ کړي ستا ټیکنالوژي ستا انجینیر جوړه کړي ته خو د ستنې په سوم کې سورې نه چې کولی ستا انجینیران هم ما کتلي دي ستا په عالمي دنیا کې ستا نوم د عصري علومو په یونیورسټۍ کې نه دی راغلی بې خونده ته وایې چې زه تعلیم ورکړم ستا د تعلیم لحاظ سره د خپل تعلیم د حالونو لږ تپوس پوښتنه وکړه او راشه پرون زما د وفاق المدارس نن اخیری پرچه شوې زما د تعلیمي لحاظ مو ساته وګوره چې زه کوم په شفاف انداز سره د خپلو طلباو نګراني کوم ستا په یونیورسټۍ کې پرون هم سټوډنټانو په یو بل ښکر مات کړی دی ستا د پروفیسر دا تربیت چې پردي نوجوان طبقه راټوله کړه پردی تورسرې ورته ګڼوه اے پروفیسر صاحب ته دې ته ثقافت وایې هغه نوجوان نسل ته وایم چې ته پردی تورسرې ته لاس پرتې 1500 روپۍ پینولې او ته ورته ثقافت وایې پروفیسر صاحب اول پیغله ښځه خپله سره د پیغلې لور او دا کوم بړواګان چې ورته لاس پرتوي سره دې د پیغلو خویندو میندو چوتیادګار ته راکړي او سیام دې قوم ته ګډې کړي زه به ووایم چې تا ثقافت تازه کړه پردی تورسرې حیالې بې ایمانه د پردی تورسرې ګډېدو ته ثقافت وایي پردی پیغله سر تورولو ته ثقافت وایي پردی پیغله ډانس او ګډاګانو ته ثقافت وایي ای بې غیرته چې تل لعنت او ستا په نظریې او ستا په تعلیم شه سباو کې به داسې تعلیم چې ستا پیغله لغړوي سباو کې به داسې تعلیم چې ستا نوجوان ته د آیسو د سکولو مواقع فراهم کوي لاړ شي ستا یونیورسټۍ 77% نه زیاتې په آیسو په چرسو کې لک پک پرتې دي ته به ماله تربیت راکوي ستا د لاسه خو ایجوکیشن تبا ستا د لاسه خو زراعت تبا ستا د لاسه خو صحت تبا کومه داسې اداره ده چې په 77 سال کې تا په خپلو خپو ودرولې ده تاسو چېرته نن سبا پېښور ته تللی یئ که نه د دې چنچو په شا یې څه لیکلي قانون احترامات یې لیکلي که نه دا یې کله نه لیکلي دي دا چې کله د پېښور میر د مذهب والا راغلی دی مخکې به پې دا ټول خوشاټارې تصویران و به که نه و ومنئ دا خبره سترګې مه پټوئ نن لاړ شه یو سړي کې دا جرت پیدا شو دی لګئ دا یو وړوکې د مذهب طبقې خاوند لا لږ شانته اقتدار راغی ستا د پېښور نقشه په دغه لیول د مذهب په اعتبار بدله کړی که نه ده کړی چېرته تللی یئ که نه زه درته دروغ وایم وروره حقیقت دې تسلیم کا الحمدلله عزتمندو په ورځ د قیامت به الله له څه جواب ورکوو د هندوستان مسلمان به وایي نریندر مودي ما سره اسلام نه منه د امریکې مسلمان به وایي ټرمپ ما سره ایمان او مسلک نه منه تاسو به څه وایو زما خو صدر هم مسلمان وزیر اعظم صاحب هم مسلمان چیف صاحب هم مسلمان او جنرل کرنیل صاحب هم مسلمان او د معاشرې کلاس فورم مسلمان په مذهب کې څوک حایل دي جواب راکړي څوک مذهب نه فالو کوي کم خلک د مذهب او د دین او د اسلام په راوستو کې رکاوټ دي کم خلک دي نشاندهي وکړي دې قوم ته که نه کولی شي نشاندهي نشي کولی عزتمندو الحمدلله دا ټوټه پوټه خدمت روان دی په هر لیول کردار کشي وکړي والله چې بهتانونه ولګول الزامات ولګول پروپاګاندا وکړي هر لحاظ سره
तमाम को अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह सो गर्जवल नाकाम उगर्जवल द मजहब सड़च फिरौन टकराव अगश्तो अल्लाह फतह मूसा दौर करे अलैहिस्सलाम ता द नमरूद पमद मुकाबिल के अल्लाह फतह इब्राहिम खलीलुल्लाह दौर करेगा और द अबू जहल मद मुकाबिल फतह अल्लाह चा दौर करेगा द द्वाड़ो कौन सरदार जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दौर करेगा इज्जतमंदो याद साथी खुदा अफसोस खबर अदाला तासु दे खबर जवाब राकूली शी विशर से तो गुरी जवाब राकी हाँ जाहिर तो गुरी असे प जाहिर प शरीयत सूक बराबर दिले द ईमान पतले जवाब राकी हाँ पदी पस राले वले पैमानी हुआ है असे प जाहिरी लिबास सूक बराबर दी उलमा दी कने दी तबलीगियान हजरात दी कने दी द हानका खावन दे कने दे आम मुसलमानों की अक्सरियत दे कने दी शुक्र दे अल्हम्दुलिल्लाह दाखो मने कना खुदा अफसोस खबर अदाला चे कम द शरीयत पर लेवल बराबर दे और त बरबंडकारी और चे कम द शरीयत बरबंड वेले वरता पटकारी गलत में हुई चे कम द शरीयत बरबंड वेले और द शरीयत नहीं वरता मुखालिफ वेले दे और त परिश्तकारी हो चे कम द परिश्ती हैसियत लरिया और त गंदखकारी पट बरबंडकारी पदे मंतिक द कौम और द मिल्लत ला तरस मुंगनु यूपई रोनो जवाब राखे अक्सर खरक आला बंदा खबर कई रे मुलियान जे सवय आगा कवा अमुलियान जे से कई हगा मकवा माता मुतवज्जह शई वही कनोई मुलियान जे सवय आगा कवा अमुलियान जे से कई हगा मकवा असिरुनो ज चर्स कम जवाब राखी जबंग्स कम ज आइस कम ज पोडर्स कम ज बांग्यान जंगुम ज मड़जान जंगुम ज डमे गडुम ज इजड़ागान गडुम जपडमानु पेसीनुलम जप इजड़ागानु पेसीनुलम जवाब राखी यार सो के कई जवाब कई वली गली के यार सो के कई ओ कई ना खलकुम वाहदा वेली सैदा करेवानुना चमाशा बर्बादी वेली सैदा करेवाना चपदे हक पखपुल बचूखरी बर्बादी वालों कई चिदा अहले इस्लाम बे कंदी कई अल्लाह बंदीगान साफ सपाप खबर कुम गलत खुमीने दिखले स्ताप खुले तातमी हुए जमा खुले प्रेक दवा खोसम न माने मुला न मानम चेकोर के वरलला सो को पदवेम दल तलकारी न राची हम हुई मुला न मानम चे ओसम द चरस द पार द प्लार न पसवालो पबानु पैसे वारी हम वही मुला न मानम अगर चे ओसम द तर पकाड़ बांधे वाया प्रतिवाद लेजी ये काका बसे में काट रहा के लेजी हम वही मुला न मानम चेवसम पकेलो टमाटर की तसवई हम वही मुला न मनम स्ता मनल और न मनल द मुला सनद न देखा न यार दे पई मानु है तद या मुला मने या न मने तला कोर के प्लार मोर ने तस्लीम करे कम बख्ता जबस्ता द तस्लीम वाला कोशिश को खपल हैसियत और द खपल कदम मुनासिब खबर कवा जमान जंग पालन दुनिया के द इस्लामी खिलाफ जिसम्र कुफरी खवत उनरे कसम बिल्लाह च मद मुकाबिल जागा गरम तो कोई द गठी वनी दलांदी वड़ी वनी तद कम बाग मूले उगाजरे रोरा ता गुलामन हिसाब करें पकेने तद लगियाई कतरे चे जब सोशल मीडिया मल पपलराम पिंजी जलेरा वाला स्ताद मुल्क अदालत पमा नशी साबित वाले स्ता 32 इदारों स्ताद मुल्क पालिम बंदे द मुल्क पा गद्दारे के 1% चैन साबित करे चिकी बनवे बकवास बना के इल्जाम तराशी प्रेरदा बख्तान लगून के प्रेरदा पैमानी हुआ साबित है अल्हम्दुलिल्लाह योजल तले अदालत पकटे रखे औलाद ने वाहिद 75 साल के सिर्फ दाकीद हत्म नबूवत दपार अल्हम्दुलिल्लाह नशी साबित होले सर बनु खु गई असिरुनु तासु न तपोस को कमा द यव खज सर तस्वीर होगी जवाब रा कोई खा नो रवादी जवाब कोई का न यार रवादी औषति उबासी जवाब कोई यार मद पर हराम दी मद पर नारवादी कस्ता
500 रुपए ونولم مولا به مې ومني جواب کوي که نه یار تاسو د پاره ټیک دي که نه وایي ته زه مسلمانان یو شان نه موږ وایي ټول یو شان یو ته ولې تفریقه پیدا کوي که به دا زما په مجلس کې په دې حالت دننه د قوم دوه پېغلې په دې مسجد کې کېناستې په ایمان ووایه ملا به مې تسلیم کې او که تا 15 راټولې کړې ټیک دي جواب کوئ که نه ولې غلې کېږئ زه خپلې خبرې نه کوم ستاسو په سوچ لګیا یم قسم دی ټیک دی هلکه جواب راکوئ ټیک دی تا لپاره ما دپاره حرام او ناجایز دی که ستا د ممبر او د محراب ملا دلته کې تاله په سرتور سر مونځ درکوي په قاري شعیب او قاری صاحب پسې به دلته مونځ وکوي قاری صاحب پسې مونځ نه کېږي چمچپر کېږي به او ستا خو کېږي که نه نه تاسو خو شهزادګان یئ تباہ و برباد خو منګه یو ولې پټکې مو والې دی ګیره مو پرېښودې ده ځان ته د مذهب خاوندان وایو ځان ته د مدرسې او د جومات امامان وایو تبۍ خو زمونږ د تاسو خو شهزادګان یئ عزتمندو مسلمانانو وروڼو لږ د خدای نه ویریږئ ویم عالم دنیا نوجوان نسل ته ورسوئ زما دا پیغام اهل اسلام نوجوانانو ته چې لرې که د حسد او د بغض عینکې وتله د ملا خدمات د عدل او د انصاف په طلبان دی زما عمل د ابوبکر سره متله زما عمل د عثمان سینوویل سره متله زما کردار د حضرت علی او د عمر سره متله زما عمل د زرداری سره وتله زما عمل د نواز شریف سره وتله زما عمل د عمران خان سره وتله پھر آپ کو پتا چلے گا انشاءاللہ العزیز غلط ہمیں ہوئی زد عمر او د ابوبکر صدیق د خپو د ګرد سکی چې د هغوی دا ګردونو ځان مناسب نه ګڼم زما چې چا سره مقابله ده هغې سره مې مد مقابل وتله انشاءالله الرحمن چې موږ به د پیر بابا نصیح ښکاره شو دسې دروره ولې کوئ بغضونه حسدونه ولې د عدل او د انصاف په طلب ته تلل نه کوئ ولې د حسد نه ډکې چشمې اچولې دي ولې د عدل او د انصاف په نظر خدمات نه تسلیموئ زمیندار دې تسلیم کو نوکر پیشه دې تسلیم کو زراعت دې تسلیم کو ایجوکیشن دې نن سبا تسلیم کو مدرسې ولې نه تسلیمې کم بخته ولې نه تسلیموئ څه بوج دی په تا باندې په 77 سال کې دې ورله 77 روپۍ بجټ نه دی ښودی یې ښودی دی مدرسې ډېرې شوې ته ولې سوځئ مدرسې ډېرې شوې ته ګینې دا کمبخت یوازې بل هم ورکوي د بجلۍ بل هم ورکوي او د ګیس بل هم ورکوي او بلډینګ هم ورله جوړوي او د استادانو تنخوا هم ورکوي او دغه رنګې لنګر هم دی چلوي چرته راغلی مدرسې ته د مدرسې محتمم او خادم دې تپوسلی دی چې مولوي صاحب دا پردي بچي تا سره سبقونه وایي د دې استادانو تنخوا تاله د کمې راځي څه ورکوي دا تپوس دې کړی دی په خپله خو چې د 3000 روپۍ اربیل راشي 15 شمېرهګان او امپیرهګان ګوري دا راته په قسط کا او دا راته کم کا چلته راغلی چې د مدرسې 50,000 او 100,000 بیل راغلی ادایګي د کم ځای نه کوي په خپله یې کروړه 3,000 شوه چېرته مدرسې ته راغلی چې دا پردي 1500 ماشومان په 7 روړو ساتي کړی دی تپوس ککړو ته تکړه دي هلکه کړو ته تکړه دي که نه دي ملیانې له خلک ورکوي نو ته چې څو ورکوې دا به ستا ګاونډي م ورکوي خر سپې د ګیدړ روري ته چې څو لکه ورکوې دا به ستا خوا کې ګاونډي م ورکوي که نه تم کلمه گو مسلمان او هغه هم کلمه گو مسلمان ته خو لږ سوچ وکړه د الله بنده د قاریانو صاحبانو چې دا
کم مزیدار ښکلې نمونې تیارې کړي. تاسو ورته وګورئ هلکه دوی خو ورته د رسول الله هغه سنت په سر کېښودل، خو چې کور ته درشي بیا یې لږ یو شیبه ګډ کوي. دلته قرآني وي خو چې بیا مور او پلار ته کنزل کوي. دلته خو ورته الف با تا ثا وښول، خو چې هلته کې بیا به یو قربان زده کړي چې پرې نه دی د سړي بچو تکړه شي ورته. عزتمندو الله رب العزت ته مونږ تاسو ته د عمل کولو توفیق را نصیب وګرځي. نور میلمانم د